یعنی ته په دې برابر کې غېدلای چې افغانستان کې قیمتي ده که څنګه تجار په برابر کې غېدلای نه او تا به دا موضوع نه تعقیب کړی کړم محترمه موضوع دا ده چې تازه ورته راغلم موضوع ته تا دې بیک فلیم افغانستان کې د هر شي نرخونه مثال کې یو کیلو غاز مخکې په سالي وخت او اته او تدلیلي اوس په لزرګونو ټنه مایع غاز هراتان تر ورسېدل چې نه د ازبکستان او تاجکستان د ملکونو څخه اوس باید د تجاران کنټرول شي چې دا په مناسبه به په دواو باندې خرج شي لکه زړه خلک ترې مستفید شي یعنی داسې وایي چې په افغانستان کې یعنی قیمتي ده ته وایي چې قیمتي نه ده نو خو د سیر توا متوس په کم ځای کې امریکا کې لندن کې کې زه د اسمان نه لاندې زمکه په سر نو چا د اسمان تر بیره نو چا ول شت چا د پښتو دا کوستې ده دا ټول دنیا یو کوټه ونې کړه ده د کې چې تو ټول په ښکاری نو په کم ځای کې کشور دی کم کشور کشور دا کشور دی ایران کې لاته نو مې کشور وای ایران کې و که ایران کې هم ساک شو تا وره وخه او ما تا وره خاص دزي کومه یا نو چې اوس په مثال چې افغانستان کې قیمتي ده په کم کې شو کې قیمتي نه ده قیمتي یو د کورونا قیمتي و چې ټول قات ملکونو ټول دنیا کې واه قیمت برلاره بل قیمتي د اوکران له وجې نه جنگ او چې روسان او تا پورې لګیا او د بوسکشي کې ماشينري چالان ده خو دوم رکات چې موږ او تاسو په سنټر د شاکي خاص رام سایګان لرو چې هغه ترک مشکل نه لري نو اوس چې ما کوم سفر کړی دا په تاجکستان ته اول ته مې نږدې نه حالات کتلې دي زموږ تجاران سر کوپر کوي یا دا افغانستان کې دا شل کال چې جنگ او نو دلته دا د خلکو فکر کیږي نه په اوکرين کې چې شاخ کال جنگ شروع شو تا ما ته چې ما ته د جمهوریت والا کې امارات والا دې ما ته وای تا ورو کې شګه دا امارات والا جمهوریت اصلا نه پیژنم امارات والا چې د امارات والا نو تاسو مشکل کې شه چې ته د کونجو کاو کې سخر وای اول غوې دا طالبان باندې د بد مالی وای دا طالبان په جامو په څیر خان دی ولې بخره غواړم اول خو به ته بلاف ته راځي ځان د ښکارا کې چې موږ تاسو غوړو چې نه لیکه خزه دا غدا بارک للی زه دې چا څه نه دایره وای چې څنګه راوځي چې تاسو غوړو چې نه لیکه خزه دا غدا بارک للی بل چې کوم موضوع په نظر شي کې زنه نه طالب مدافع وکیل مولا جمهوریت مهرباني وکړه په دغه کسر سره رڼا په واچو ما دا استاد لیب زه تو وای تا کی وونته په طالب باندې بد وای و دې کوم ځکه ما په طالب باندې افغانستان کې څنګه دا وسته مخه ته طالب په جامه په ستاونه خندل تا و د قانون چې چی جوړیږي تا موضوع کې داس شو په قانون کې تا و نه خندل هغه مساله د ایران په بیرغ باندې او ته په ځان وګ نه نسې خبرې ته چا ته ویلو وګ د سپیو هغه دې علي دا موضوع ورور په هغه سره خبرې نه مرته ما خبره کړه طالب پسې او دا اوس وخت کې دا اوس وخت تاسو په کالو پسې ونه خندل څه کالو پسې خندلې دا غهاره تر ته پسې خاني پروندم په پرون شپه دې ما ستاله تعقیب کړو تا پرون شپه په طالب پسې خبرې کولې ار شپه ته په طالب پسې خبرې خبره ته واکې ده ما پرون موضوع د افغانستان ته لږ شرم وکې لږ آیا و خبره ته واکې ده پنځه باندې خبره خبره ته واکې ده څه خبره کومه ته مې نه راغله ام سایګان کې شوره ته موږ ابرو ته سی ویوړل پښتانه ځان ته واسته غیرت لري نا تا مشکل څه ده ته مشکل څه لري ماستر څه مشکل ماستر ما مشکل ده په پرونه راغلم زه په دې مور مېړه راغلم مسعود خان لغه بارکه ما خبره کړې ما طالب په خبرې نه دي کړې کستان په خدای کوم ته پښه په خارج کې نه پیدم وایې د دې ما ته راغلم چې ته مو خارج ته وتیږې ته بغین دا مولا کا وګور ته تا ولا کې زه ته دا دې ما په ته پټ دا څه لکه تر کده د دینه منډې هو ته ما خبره کړې تبا څه اے کڅان د چې بیا اے زستا سره دورې نه کړې پلیټ ته درځم چې ته ما سره دورې وګه کړې دورې نه کې زستا سره دا انټرنیټ د دې نه دې شې دې شې راغلی او ته داغه ته چې شي د تلويش ملک دی راغلی او ته داغه ځان نه پټون زستا سره ځان پټون خو لا ته څه کې ته مشکل څه لري موږ موضوع تر افه کې مشکل لري خو مرزل زکه ګوره زه کشر الک ما کشر کې به خبرې ما تربور نه جوړوم نه پټې مشکل درته دا به خبرې کې لږ شرم وکړه د ځان د انجلۍ جوړ کړې جوړو بریتې ولې دا څه کوي دا څه مشکل راځي دلته زه څنګه درته ته طالب پسې بعد وایې زه تاسو نه ته کوم خبره ته واک نګ دې موږ طالب پسې بعد نه دی ویل ما وینې تاسو ته جوش کې است اے دلته راسته ته نه نشته په افغانستان کې وسره وځنګې ده زه به څنګه دې راغلی وسره وځنګې ده سم راسته وځنګې ده دا یو کشور به تاسو ته وځنګې ته کافر کات څو کافر دی کته کافر به توپک غځي تاسو ځنګې درم خو مسلمان سره نه ځنګې کوم
دا نو چې دا ملي دي ما سره جنگیدل دا څوک و تو جو هغه سره سره خپل مسؤلیت لري زما مسؤلیت دا ده کسان د چې ډالر دی ورکړی وای تا ولا که جنگولې وای ولې دا ډالر دا سره جنگیدل دا زه دغه مدافع وکیل نه بغیر جمهوریت ولا په خطر اوګه ما ته وګوره زه تر پوهېږم د جمهوریت دغه څه شي د مجور دغه د څو ته وای دا دا اشرف غنی نه پاره زدي پیژن نه شسته په رسمت ته پیژن نه نه ما په جمهوریت کې کار کړای او نه په امارات کې کار کړای د خدای په دوه نه پاکه به او خدای په امارات کې نه کار کړای په جمهوریت کې کار کړای نه وای تا ولا په امارات کې خبرې تا ولا کړې وای زه په سبا په سیو خبر وره وره تا خو زه ستا لید تعقیبوم تا یو ورځ په طالب په سیستم خبر نه کړې څه جامې ویلې طالب په ټول لافونه ته پراته دي وی ګوره کړه زه ټول ګورم ته په کوم کې شوار کې نو ته تا کړې په مزار شریف کې پروت یم مزار شریف کې د باندې مې درته وایم مزه کوي ته خدای خبر شي ته چوپانې کوم غرب غره کې میګي میګي پای نوم د طالب نه استفاده کړل ته راغلای زه خدای د خوار نه کته چوپان سره چې ته چوپان کوي